د کندهار پوهنې بهیر د پرمختګونو برسره لا هم یو شمیر ستونزې لري. د پوهنې ریاست مسلین وایي د ستا امکانات څخه ډیر کار اخیستی، خو د تشکیل کمښت، کتابونو نشتوالی په ولسوالۍ کې د تیرې جګړو پر مهال د ښوونځیو ویجاړ شوي تعمیرونه، ویجاړ حالت د دوی د فعالیتونو په وړاندې لوی خنډونه دي. په کندهار کې ټول ټال 1410 سب سوي تعلیمي مرکزونه فعالیت کوي، چې له جملې 415 بابا دولتي ښوونځی، یو بیا خصوصي ښوونځی او پات هغه دیني مدرسې دي چې پکې ټول ټال 213212 تنه زده کوونکي زده کړې کوي. د کندهار د پوهنې رئیس مولوي فخرالدین نقشبندي د ملي راډیو تلویزیون سره مرکه کې ویل، د مرکزي ادارې لخوا ورکړل شوي امکانات څخه یې عظیمه ګټه پورته کړې. د نوموړي په وینا د کندهار د پوهنې ریاست امکانات تر اړتیاو ډېر کم دي، خو مرکزي ادارې راتلونکي د بشپړ امکاناتو شریکولو ژمنه ورسره کړې. تیر نظام خو تقریبا توجه خو یې لا څه کوي، لا جفا هم ورسره کړې ده، خو بیا هم تقریبا بعضي موسساتو چې کوم خپل حکومک را سره کړی دی، خدای دې وکړي چې نور هم د دوی توجه وسي ورته. خو د کتابو کمبود هم وي، د قرطاسي ودای هم وي، هغه کوم شی چې زموږ سره موجود دی هغه مو انشاءالله ورته رسولی دی. ښاغلي نقشبندي زیاته کړه، په تیر کې د مرکزي ادارې لخوا د کندهار پوهنې ریاست ته لازم امکانات په واک کې نه دي ورکړل شوي، نو ځکه خو ډېر لنډ وخت کې د ټولو اړتیاو رفع کولو ناشونی کار دی. د پوهنې ریاست تشکیل کمښت په یو شمېر ښوونځیو کې د چراغ د پاک اوبو نشتوالی، د درسي کتابونو کموالی او په ولسوالۍ کې د زیات شمېر ښوونځیو ویجاړ شوي تعمیرونه د پوهنې بهیر د پیاوړتیا په وړاندې ستر خنډونه دي. په بعضي ځایو کې متروسه پورې چې څه نا څه خیمې ورته برابرې کړي، بعضي دغه سلمر ته هم ناست وي، نو یقینا دغه مشکل د ځای او د رغونې د مکاتبو ډیر اشد دی، خو سوی نه دی، ځکه چې دغه موسسات هم قول او وعده کوي خو خپل پر وعده باندې وفا نه کوي. په ورته وخت کې د ښوونځیو مسلین، ښوونکي او زده کوونکي پر مرکزي ادارې، مرستنده موسساتو او ملي سوداګرو د کندهار د پوهنې ریاست سره د اړینو همکاریو ژغ وکړ. اکثره وخت موږ د خیمو ته د ایوه خوا پر دغه پلایسته کوچ د اوا جریان پکښ کی، خو بیا هم گزاران نه پکښ کیږي، کچری د خیمو پر ځای باندې تعمیر ای او هغه سہولتونه ای، بس نو ان شاء الله په اند کې به دغه مشکل بیا نه کوم. موږ اوس سارا او تو ګور اتراپ تو ګور هغه مکاتب زنه لري، زنې مکاتب لري هغه وی جرسی د جنگول عمل، موږ غوړ د معرف چاغ برته ورغی. زه غواړم چې پر لسونګي ډاکټر سم، ما سل ما پلان و پکور کې بټل سو کې کومک ټول پلانونه د اسلامي امارت مسلم ډاډ ورکوي چې د ښوونځي او زده کوونکو پر وړاندې ستونزې به په تدریجي ډول حل او هڅه یې داده چې نوی نسل مو په دیني او عصري زده کړو سنبال او راتلونکي د اسلام خاورې او خلکو د خدمت جوګه اوسي.